د دې ښار نظام بدل دی د دې ښار نظام بدل دی په دې ښار کې که اوسېږي دې بازار کې که اوسېږي بیا لږ راشه زما خواله ځان خبر که کلیواله د دې دور د نظام نه د دې ښار د انتظام نه د ستا هر یو کار به کېږي د ستا هر سنګار به کېږي تا ته څه نه مسله ده مسله راوړه سړیا مسلې سره قربان شم څه شوړه راوړه سړیا د شوړې سره قربان شم څه شوړه راوړه سړیا د شوړې مطلب مې دا دی چې پیسه راوړه سړیا بیا ته ډر کوه خانه ته بېغمه شه جانانه هر یو فن دلته چلیږي چال چلن دلته چلیږي بس دروغ دلته کې وایا دروغجن دلته چلیږي بس کردار مردار یې سکے رنگ روغن دلته چلیږي دلته نار هر یو سړی دی او ملک ټول اړی ګړی دی دلته چل دی چل کې ول دی د دې ښار نظام بدل دی دلته چل دی چل کې ول دی د دې ښار نظام بدل دی هر یو غل دلته صحیح دی هر صحیح دلته کې غل دی زورور پکې خوشحال دی په مثال لکه زنګل دلته هغه زورور دی چې د چا په وس کې شر دی بس که خان دی که نوکر دی خو په بله سر دی بس که خان دی که نوکر دی خو په بله سر دی دې سودګره جي ته ګوره دا د ټولو معتبر دی دې سودګره جي ته ګوره دا د ټولو معتبر دی بس په جیب چې برابر دی نو بیا خیر که خوشی خر دی بیا یې چا ته حاجت نشته دا په خپله غټ افسر دی غوږ شه بلې تماشې ته اوس راځو خپلې کیسې ته ته که ژوند تېرول غواړي ځان په خلکو منل غواړي نو بیا غوږ شه کلیواله ځان خبر کله خواله سپین موټر ځان له پیدا کا خړ صادر ځان له پیدا کا ښه بوټ سوټ ځان له تیار کا کاټن سوټ ځان له تیار کا څه وړوکی روزګار جوړ کا څه وړوکی بېګار جوړ کا ښه ښایسته تسبیح پیدا کا بس لږ ډېر اعتبار جوړ کا بیا مزې کوه حاجي شوې تش په توره جنتي شوې بیا مزې کوه حاجي شوې تش په توره جنتي شوې چې سوی هغه به کېږي هم ملا شوې هم قاضي شوې د لیوال پکې کار نشته که ولي شوې که خالي شوې ډېره مننه کوم سپوږمۍ وال نظم به ووایم خو هسې نه چې شان نه مې څوک ښځه چې قرباني دې ذموار شي بیا پکې د چا څه کار دغه نظم تاسو ټولو کتونکو ته د ډالۍ وي چې کوم ولاړ دي دې ته خو د خصوصي ډالۍ وي مسافرو ته دې هم ډالۍ وي دا مسافر دی سلامونه ملګری تا ته دې هم سپیشل ډالۍ وي ټیک شوه دا کیسه یو اندېښنه وه دا کیسه د ویلتانه ده زه وړوکی وم یارانو بس چې لږ غوندې رالوی شوم لږ په ښو او بدو پوه شوم ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې د دې ښار په ښکلاګانو د دې ښار په رڼاګانو زړه مې بیلو ځان مې بیلو د دې ښار په خنداګانو زه په دې جهان کې نه وم چېرته ومه بل جهان کې داسې ورک ومه په ځان کې لکه ومه په اسمان کې څه مو خپله ملخه نه وه او څه لږې شان پیسې وي څه مو خپله ملخه نه وه او څه لږې شان پیسې وي څه مو خپل زړه کې مستي وه څه وړې وړې نشې وي وایي څه ژرنده وه خرابه څه دانې ورته لمدې څه مو خپل نصیب خراب و څه د وخت دا تجربې وي څه یادونه د سپوږمۍ وو څه مو نورې مسلې وي څه یادونه د سپوږمۍ وو څه مو نورې مسلې وي ژوند که ښه او که وران و خو بس وخت و او روان و لیونتوب په مخه راغلی زلمیتوب په مخه راغلی نو سپوږمۍ شوه را په یاده لیونۍ شوه را په یاده د خپل کلي په لور لاړم د خپل سلي په لور لاړم چې مې کلي ته ورپام شو تمامي عقل مې هم شو نه ګودر و نه چینار و نه ښکلا و نه سینګار و هم حجرې وې شاړې پاړې نه رباب و نه ستار و نه په بیره کې زانګو و نه په بیره کې چغار و نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریبار و نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریبار و پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې له چا نه له سپوږمۍ پوښتنه وکړه وي بله ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه وایي څه کمه کلې لیواله تا یې اوس پوښتنه وایي څه کمه کلې لیواله تا یې اوس پوښتنه وکړه وایي داسې مه وایه چې کله و داسې مه وایه چې ولې خو مودې کېږي لیواله چې سپوږمۍ تندر نیولې دغه تندر له اسمانه راګزار شو ناګهانه په دې ګس طرف مې دړ شي چې رایاد مې شي جانانه چې رایاد مې شي جانانه چې رایاد مې شي ډېره مننه مونږ د سرکار هم مني ووایه اذانونه دي